متمیان حسین د تاریخ الفاظ دي د کائناتو زورور بیبي زورور مولا ته اخیری وخت کې وصیتونه کوي مولا علی ته زهرا بیبي څه وایي یا علی ته زهرا دا وصیت کولو یا د مولا دار اتولا لرزیدلو یا متمیانو یوا گیلای مولا توکا یا متمیانو یوا گیلای مولا توکا یا چالی پا زنگانونی کی نستلو یا متماز کی جدائی شوا زمڑ کی گما یا دا علی سار سینی سی ونی ولرو یا کا زہرانا تخفاوی مو بخشش کا یا کا زہرانا تخفاوی مو بخشش کا د علی زلی تیلاس وروا چولو یا خوری مڑاشی بیا دی ورور کا برکی کی گلیو یا کم ورور سوال مند تکولو سام زخمی تنا دبان کا یا خپل سام زخمی تنا دبان کا یا چوک مریشتا مد کابر گیر دولو یا موڑ کے زوائی دشپیلا تگه کیگی و یا تگه شوائی بیا بیوارو که خاکا ولو یا کلا کلا مڑا کابر بودی گرزا یا کلا کلا مڑا کابر بودی گرزا یا حسین زور اسرا روالا کا جوڑی دلو یا ای اشرافا دیر کریم دا دبی بیدا یا نا امیدوار نا ہی چوکنا